د اکسیډنټ شو پاغي کې وسړې مړ شو نو عدالت اغي د اغي چا چې غلطي وا اغي نه پیسې واغستي او د دې مړی وارثانو ته ورکړي دغه پیسې غستل جایز دي کنه بالکل جایز دي د قتل خطا وای او په قتل خطا کې یا دیت دیت او که دیت نه دیت خوري زیاتی نو کله ناکله دوان خاندانونه یو بل سره صلح وکي نو دې ته بدلی صلح وای دا پیسې غستل بالکل روا دي جمعې پر ورځ یو سړی هغه د جمعې د خطبې نه مخکې څلور رکات سنت شروع کړل د جمعې د مانځه یو رکات کړو دویم باندې ولاړو نو امام صاحب خطبه سٹارټ کړه نو هغه د څلور رکاتو په ځای دوه رکات وکړه او سلام یې وګرځو نو یو نیمچه صوفي و هغه ورته څلور رکات سنت په دې مکمل کړو صحیح طریقه کمه یوه ده دې کس چې کم کار کړی دا درست دی پوهیږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای اذا خرج الامام کله چې د جمعې د خطبې د پر امام روزی فلا صلاه ولا کلاما بیا باندې خبرې کوي بیا باندې منځونه کوي ښا د دې د دوه رکعاته کړي د نفل شو سنت په بیا رستو کی ادا بل سړی چرته نیمچو